बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ग़ैर दीन अल्लाह यबग़ून, पस गैर द दीन द अल्लाह न तलब कई दी ख़ास अल्लाह अनक़ाद दी आसो शेस्मानुन की दीस वक़्ती तो अनुकरहन पर अज़ा सरो पसोर ख़ास अल्लाह तो तस्व पस करश दलता हमज़ा इस्तिफ़हाम रागले न फ़ा हो अतफ़ तपारी अतफ़ बचा यो तौजीह पकिदा की चिदा उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून जुमला मख़कियात आखिर की पदग़ जुमला अतफ़ थे पस दुई फ़ासिक़ान दी पस गैर द दीन द अल्लाह न तलब कई दादी फ़ासिक़ान पस दुई गैर द दीन द अल्लाह न तलब कई उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून माना तफ़ बिया दा हमज़ा द इनकार यानी तरदीद द दुई दा ख्याल दा दाखिल शुआ फ़ा बांधी अतफ़ कई द युवे जुमले को बला अतफ़ जुमले पर जुमले दे यानी गैर दीन अल्लाह यबग़ून द पार गैर दीन अल्लाह मफ़ऊल मुक़द्दम जुमला फ़ेलिया शु उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून दा जुमला इसमें शुआ जुमला फ़ेलिया पर जुमला इसमें अतफ़ शु और आतिफ़ फ़ारा और बिया फ़ा अतिफ़ा बानी दा हमज़ा इनकार दाखिल शु आया पस गैर द दीन द अल्लाह नहीं तलब इनकार यानी तौबीख़ रटना वल माना उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून वग़ैर दीन अल्लाह यबग़ून थुम्म तवस्सतत अल हमज़तु बैनहुमा दरमियान के राम दोनों जुमलों में से वयजूज़ु अन युतफ़ अला महज़ूफ़ अतफ़ कुल शिदा रुस्तानी जुमला को मुक़द्दर महज़ूफ़ नो दाम इहतिमाल ले तक़दीरुहु तक़दीर बदाशिशी तवल्लौन फ़ग़ैर दीन नुया बातब जुमले फ़ेली पर जुमला फ़ेलिया शि बफ़ासा तवल्लौन जुमला फ़ेली और दा हमज़ा इस्तिफ़हाम दा असल दाखिल पा महज़ूफ़ शमकम बानी दा फ़ग़ैर दीन अल्लाह यबग़ून अतफ़ यदि रास कई बस गैर दीन अल्लाह न तलब कई रास चुके मुदा चल वक़ुद्दिम अल मफ़ऊल व हुवा गैर दीन अल्लाह उससे नुक्ता खई दा यबग़ून द पार गैर दीन अल्लाह मफ़ऊल बिही दा नुदा मख की वजह रागले रुस्तु राज़ी मफ़ऊल बिही पहले सदा वो इदा मख की शो लिअन्नहु हमज़ा का इदा हमने कम शे चा हम मक़सूद कर ज़ोले के देश दुई से तलब के दा गैर दीन अल्लाह दे दा वज़ह कौल गवाड़ी कलाम के मक़सूद दार दुई से तलब के दा गैर दीन अल्लाह दा पैमाने हुक्म को वजह गैर दीन अल्लाह नो दियो जनाबा गैर दीन अल्लाह हुक्म कौल फिर मक़सूद मख़कर मिन हैतु इन्न इनकार अल्लज़ी हुवा माना हमज़ा पदे हैसियत सरदा हमदे कि इनकार चुमाना दा हमज़ा था हमज़ा इस्तिफ़हाम इनकार तो पारा नशे तो वजीद माबूद बातिल था माबूद बातिल से शेर दा गैर दीन अल्लाह मक़सूद पर इनकार सर दगा दे आगा मक़सूद बिल इनकार मख़करों वलहु अस्लम मन फ़िस समावात वल अर्ज़ समावात की सूख मुराद दी वे मलाइक ज़मका की सूख मुराद दी अल इंस वल जिन मन रागले बिल्कुल मुराद दी आसमान की बिल्कुल मलाइक थी
اسما کې ټول انسانان دي او پیریان دي. طوعا وکره. طوعا پر رضا څه مطلب؟ خوشي، یعنی بنظر الى الدله والانصاف في نفسه، دلایلو ته نظر وکړي او ځان سره انصاف وکړي چې دا پکار دی، انقیاد الله ته پکار، حجت پرې قائم او دا د انصاف تقاضا ده. دا طوعا شه. او کرهن څوک کوي انقیاد؟ وایي بالسیف، بس قتال سره منقاد شي، دا کرهن شو. تعالو سرو شي یا مسلم شي یا بمعاینة العذاب، عذاب ویني نو بیا منقاد شي. لکه اوچتول د غر بني اسرائیل، خبره نه منله، الله تعالی به غر اوچت کړ، یو بندله په زور. او ادراک الغرق د فرعون ته ادراک غرق غرق ورکېده، راګیر په ورکېدلو په هغه کې کلمه ویله لا اله الا الله. والاشفاء الموت، او قریب ګرځېدل موت ته، سړی مرګ ته نږدې شي نو بل دا وخت کې بیا کلمه وایي، ځکه چې د یو صحافه حالات یې ولیده، دا کرهن دی. شفا قرب. فلما رأوا باسنا قالوا آمنا به، دا وګوره بل چې راغلي کله چې دوی ولیده عذاب زموږ، دوی آمنا بالله وحده، دا کرهن شو. وانتسبت طوعا وكرها، طوعا وكرها منصوبة قشوي بنا برحاليت، نو طوعا وكرها دا په معنا دا فاعل شو، مصدر معنا دا فاعل، یعنی طائعين او مکرهين، طائعين و مکرهين. او دا واضح کړی چې دا کرهن مصدر دی، خدا مصدر مجهول وي، یعنی معنا د اسم مفعول دی. اول په معنا د اسم فاعل طوعا طائعين، او کرهن په معنا د مکرهين معنا. بهرحال مصدر په معنا د صفت راغی، یا اسم فاعل یا اسم مفعول او حال شو. الیه ترجعون وتجازون علی الاعمال، بدله د اعمالو درکړل شي. الیه ترجعون کې مقصود څه دی؟ یعنی بدله د اعمالو، د دې اظهار بیان مقصود دی، اعمالو بدله درکړي. قراتونه خو مختلف، یبغون او یرجعون په یا سره پرې دواړو کې. یبغون په یا سره دی خو معلوم صيغه ده، یرجعون په یا سره دی خو مجهول صيغه ده، حفظ قرات. وبالتاء في الثاني فتح الجيم ابو عمر، تا سره په دویم کې یا اول کې په یا سره یبغون، دویم کې په تا سره ترجعون او فتحې د جیم سره، یعنی مجهول ترجعون، ترجعون نه، نو دا ابو عمر قرات. لأن الباغين هم المتولون، ځکه چې باغین دا متولین نه، مخکې چې یبغون راغلی نو دا متولین دي، او راجعون جميع الناس دي، راجعين الى الله، راجعون یعنی راجعين الى جميع الناس دي. نو دا ترجعون دا ټول خلقو ته خطاب شو، ترجعون. وبالتاء فيهما وفتح الجيم غيره، تاثر پر دواړو کې فتح الجيم دا د باقي قراء قرات دي، یعنی فغیر دین الله تبغون او ترجعون، خو ترجعون بیا مجهول صيغه، تبغون او ترجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا، وایا ایمان راوړی موږ په الله او په هغه چې نازل شوی دی موږ باندې، او چې نازل شوی دی په ابراهیم او په اسماعیل او په اسحاق او یعقوب او اسباط اولاد دي، او چې ورکړل شوی دی موسی ته او عیسی ته او پیغمبرانو نورو ته د رب د دوی نه فرق نه کوو مابین یو کس کې د دوی نه خاص ختم مقاصد. قل کی خطاب چاته دی؟ وی امر رسول الله صلی الله علیه وسلم، نبی علیہ السلام خطاب چې اخبارو کې د خپل ځان نه او د هغه مرګرو نه چې د سره دي. آمنا کې جمع راغلی دا، نو قل کې خطاب نبی علیہ السلام ته شو، او مامور دی نبی علیہ السلام په دې چې ځان نه خپل مرګرو د حال نه اخبار وکړه، د ایمان داوي. آمنا بالله وما انزل الینا. بالایمان. نو د دې وجه نه وحده ضمیر فی قل
مفرد ضمیر راوړی شي په قل کې ځکه چې نبي علیه السلام ته صرف خطاب وجمع فی آمنا او جمع د ضمیر راوړی شي په آمنا کې ځکه چې ورسره نور مرادو چې نور د ایمان د ځان او نور د ایمان اخبارو یا دا دی چې آمنا کې نبی علیه السلام نه یوازې مراد دی استعظامن ورته حکم کړی چې صيغه د جمع راوړی استعظام امر به يتکلم عن نفسه تکلم کې خپل ځان نه اخبار د خپل ځان نور کی په صيغه د جمع سره صرف اخبار د خپل ځان نه کما يتکلم الملوک څنګه چې بادشاہ خبرې کوي صيغه د جمع ځان لپاره راوړي الله تعالی په دې مامور کو دا ولی اجلال من الله لقدر الفاظ عظمت ښکاره کول الله طرف نه قدر اجلال عظمت ښکاره کول وعدي انزل ها هنا بحرف الاستعلاء في البقرة بحرف الانتهاء دلته ګوره انزل دلته راغلی نو حرف استعلاء ورغلی انزل علینا بقره کې حرف انتهاء راغلی یعنی اله دا څه نقطه وایي ګوره په دې انزل کې دوه معنی د وجود المعنی یعنی نو وحی نازلېدل دي نو وحی کې معنا د فوقیت هم شته او د انتهاء هم شته وحی راځي له بارې نه نو انزل علینا ویل کېدی شي وحی منتهي کېږي پیغمبر ته او امت ته نو انزل الی رسول ویل کېږي انزل الی الامه ویل کېږي نو دوه جهتونه یې پکې جهت ته فوقیت پکې شته بارې نه راځي نو فوقیت صيغه استعلاء والا صيغه راوړی شو لفظ راوړی شو الله دا هم راوړی شو او د انتها معنا پکې هم شته امت ته منتهي کېږي پیغمبر ته منتهي کېږي نو الی هم راوړی شوی دی یو مراعات شو یو جهت او بل ذکر بل جهت مراعات شو فجاء تارة بأحد المعنيين نو راغ یو ځل په مطابق د یو معنا په اعتبار د یو معنا جهت فوقیت او په بل ځای کې په اعتبار د بل معنا جهت انتها دواړه جهتونه پکې شته صاحب اللباب دا لباب تفسیر نوم دی صاحب اللباب دلته ویلي دي چې یو خاص نقطه ویلې ده نو دی په نقطه تردید کې چې درسته نه وایي سورة بقره کې چې راغلي خطاب امت ته قول یقولوا آمنا نو پای کې بما انزل الینا نو هلته خطاب امت ته او دلته خو نبي علیه السلام ته تقولو دی دلته قل دی نو چې کله قولو خطاب امت ته نو هلته صحیح نه دی مګر اله هلته اعلی درست نه دی وجدار لأن الكتب منتهیة الى الانبیاء و الى امت کتب منتهی دي انبیاء ته رسیدونکي انبیاء ته امت جميعا ټولو ته او دغه چې دلته خو قول ځکه ویلی دی ځکه چې دا صرف خطاب د نبي علیه السلام ته قولو نه دی قول دی او نبي علیه السلام ته خطاب د امت ته نه دی لایق دا وه چې اعلی استعمال کړی شي ځکه چې نبي نازل په پیغمبر یي نازل په امت نه یي لأن الكتب منزلة عليه لا شرکت للامة فی کتابونو ټول نازل په پیغمبر بل چا سره شرکت پکې نشته انتها کې شریک دي انزل الینا او په هغه کې منزل علی کېدلو کې دا صرف پیغمبر ته او امت ته نه په دې نقطه کې نظر دی دا محل اعتراض دی وجه دا لقوله تعالی آمنوا بالذي انزل على الذين تور امت باندې داخل شوی دی علی نقص پر على الذين آمنوا وما انزل على ابراهيم اسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط اسباط نسی اولاد ته وي او دې کې د چا مراد دي وایي اولاد یعقوب مراد نو اسباط باندې چې نازل شوی دی هغه د په اسباط سره نازل وي دې پیغمبرانو کنه مکان فیم انبیاء اسباط یعقوب پیغمبرانو باندې وحی نازل کړه وما اوتي موسى وعيسى والنبيون او دلته ګوره وایي سورة بقره کې مقرر کړی دی وما اوتیا دلته تکرار نه دی راوړی شوی تکرار نه دی کړی شوی والمقرر ها هنا لتقدم ذکر الایتاء ځکه چې تقدم شوی دی ذکر د ایتاء مخکې راغلی دی ځای کې حیث قال لما اتیتکم دلته ګورم
कुल आमन्ना बिल्लाहि मा उन्ज़िला अलैना व मा उन्ज़िला अला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात व मा ऊतिया मूसा व ईसा वन नबिय्यून। ठीक है, मिन रब्बी नो मा ऊतिया नबिय्यून ने वेले करार ने रावले मा ऊतिया मूसा व ईसा दे वन नबिय्यून मा ऊतिया नबिय्यून निश्चित। और पर सूरत बकरा की तकरार रागले मा ऊतिया नबिय्यून मोइदा वली मोइदा ज़का ले तक़द्दुम ذکر लिता ज़का च मखकी लमाते तो कुम दल ज़िक्र दे टोल पैगम्बरान सर लमाते तो कुम ज़िक्र दे मूसा अलैहि सलाम और ईसा अलैहि सलाम सर ज़िक्र शो आम पैगम्बरान सर मखकी ज़िक्र लमाते तो कुम दोबारा ज़रूरत मा ऊतिया मूसा व ईसा वन नबिय्यून नो देव जना मा ऊतिया मूसा व ईसा वेले शो व मा ऊतिया नबिय्यून उन वेले शो नबिय्यून मखकी ज़िक्र शो देनो जागे दो जना التفات فرمائی وی من ربهم والنبيون من ربهم الله طرفنا رب دوینا من عند ربهم لا نفرق بين أحد منهم فرق نکو بین یو کسی پسکی فی الایمان بهم کما فعلت جاء تعریض بھی یہود و نصارا بن شو ایمان کے فرق کو بعض پیغمبران بان ایمان لرو بعض بان لرو نحن له مسلمون یعنی موحدون مخلصون انفسنا له لا نجعل له شريكا في عبادته ومن يبتغي غير الإسلام دينا ولا يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين. اسلام کی ثمرات یعنی توحید و اسلام الوجه لله زان اللہ تملقات قول یعنی اللہ تملقات قول صرف اللہ تعالی توحید یا الاسلام کو مراد دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی سوک طلب کی غیر دین نبی علیہ السلام نہ غیر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم دین بیستی دین یہ طلب کی اذا تمیز تھے فلا يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين من الذين وقعوا في الخسران سرين سبت فقط تاوان کی واقع شو. لا إله إلا الله محمد رسول الله.